په اسلامي کالج ته چې بیا لاړو نو بیا موږ ته جان دیو نیاز صاحب سبق خولو، محمد اعظم اعظم صاحب راته سبق خولو. نو هلته کښې به داسې خبرېدو چې یاره دلته کښې د دې خوشحال خان خټک چې کوم عظیم شاعر دی د ده د لاس خپل لیکلی دغه چې دی دا دیوان دا په جرمني کښې ګوېټه انسټیټیوټ کښې په اصلي حالت کښې پروت دی، د دې متعلق تاسو ته څه علم شته؟ نو دا خو اسې یوه خبره هم ده او بل د افغانستان د یو لوی محقق ښاغلی حبیب الله رفیع هغه د خوشحال خان خټک د خپل لاس لیکلي دیوان څه تصویرونه هم را وړي وو، ذکر یې هم کړی دی او بیا هغې په آخره کښې لیکلي شوي وو، امین سواد لیکلي شوي وو، نو د خوشحال خان خټک نوم وو او جیناکوړ ورته مونږ وایو، خو دا د حسنخېلو افریدو یو کلی دی چې هلته کښې دا ویلی شي چې هغه لیکلی وو. او څومره خوشخط چې هغه لیکلی شوی دی، نو خوشحال خان خو خط هم یو هنر ګرځولی دی، یو فن، نو دې ښکاري چې هغه پخپله هم په دا هنر کښې دغه، خو دې سره اتفاق لا تر اوسه پورې نه دی شوی چې ګنې دغه دیوان چې دی نو دا به خوشحال خان خټک په خپل لاس لیکلی. د ښاغلي حبیب الله رفیع صاحب چې ډېر لوی څېړنکار و، ډېر لوی ریسرچر دی، د هغه دا خیال دی چې دا د خوشحال خان خټک د لاس لیکلی دی. خو ولی قلندر مومند به دا خبره کوله چې مین سواد چې دی نو د دې مطلب ده من صاحبی، هغه وخت به دا قسم عربي او فارسي خبرې لیکلی دی، نو دا د هغه صاحب طرف نه دی چې دا چا لیکلی دی. نو دا لا که دغه بله نسخه وي په جرمني کښې نو د هغې نه خو مونږ لا نه یو خبر، خو دغه چې کوم حبیب الله رفیع صاحب سره وو نو دغه دیوان ما لیدلی دی، نو کېدای شي چې خو مونږ ته لا ترلاسه شوی نه دی، مونږ سره ډېرې زیاتې کلمې نسخې دي د خوشحال خان خټک د دیوان په سرو زرو لیکلي شوي دي او د هغه د مرګ نه پس اویا کاله پس او داسې څه موده پس بیا لیکلي شوي، د هغه نوسي افضل خان خټک که نه بیا حاکم و د خټکو. نو مونږ سره خو په پښتو اکاډمۍ کښې نسخې ډېرې دي، خو د ګوېټه انسټیټیوټ د دغه خوشحال خان خټک د لاس لیکلي دیوان لا مونږ ته درک نه دی راغلی، نه مونږ ته موقع دا په لاس راغلي ده چې لاړ شو هلته وی وینو. او دا دا علم هم تاسو ته شته دی چې لکه دا کوم انسټیټیوټ د جرمني ما یاد کړو چې دوی دلته کښې د پښتو لکه تعلیم دلته کښې کېږي، ډیګري یا مطلب پی ایچ ډی ډیګري ورکړلی کېږي، دا هم رښتیا دي که دا هم خلک وایي؟ نه دا خو پښتو خو یو هغه دی چې په پښتو ژبه ده او ادبیات دي د پښتو که نه، بل پښتو د یو کلتور د کلچر نوم هم دی که نه، نو د یو تمدن نوم هم دی. نو که چېرته داسې کېږي چې په جرمني ژبه کښې د پښتو په دغه مضمون یا په دغه سبجکټ باندې کار کېږي او په هغې دوی ډیګري ورکوي هغه بېله خبره ده، خو تر څو پورې چې زه خبر یم نو سوا د پېښور یونیورسټۍ نه زمونږ د ډیپارټمنټ نه سوا اگر چې په کوټه کښې هم وشوه یوه پی ایچ ډي، خو هغې په اردو باندې هلته کښې تیس مقاله لیکلی کېږي او هغه لکه هغه ټولې ژبې هغوی په یو ځای دي، فارسي، اردو، پښتو وغیره، نو هغه هم داسې نه شو ویلی هغې ته. او دغسې کېدای شي په نور ځایونو کښې، خو زما خیال نه دی چې په پښتو کښې په پښتو باندې هلته د امفیل یا پی ایچ ډي یا نور کلاسونه داسې وي. ډېره مننه خټک صاحب، زما د ډېرې مودې نه دا خبره په زړه څرخېده او چې څومره تپوسونه به مې کول نو ټولو به راته لا علمي ظاهر وله. نن زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې تاسو ما دا تپوس وکړو او تاسو راته ډېر جامع جواب راکړو. راجو علي شاه خټک صاحب، تاسو به مونږ سره چې دی نو په پروګرام کښې روان یي، خو زمونږ په روان پروګرام کښې یو لنډه شاندمه مجبوري وي، تاسو به په دې خفه کېږئ نه یي. ډېره ښه ده، ډېره زه عجب ګل یم او تاسو وایس اف امریکا ډیوه ریډیو اورئ. ګرانو او قدرمنو اوریدونکو، تاسو د وایس آف امریکا ډیوه ریډیو یو ساعته خپرونه بله ډیوه کې مونږ سره ملګري یې او دا وخت مونږ سره د پښتو عظیم شاعر، لیکوال او استاد راجو علي شاه خټک صاحب نن مونږ سره په دې خپرونه کې میلمه دی چې مونږ یې ډېره زیاته مننه کوو او بیا ورته په خیر رالی وایو.
خټک صاحب بیا په خیر را لېږي. خټک صاحب دغه معلوماتي خبرې زما په خیال خو دغه معلوماتي خبرې وي او د خپلې ژبې او تاسو سره تعلق لرلو بل چا داسې تپوسونه که ماته نه کړی وي نو کېدای شي ما له داسې جامع جواب نه را کړی. د دې شعر او شاعرۍ په حواله خبرې کوجي لکه چې څنګه ما خپل تمهید کې وویلې چې دا تاسو د خوشحال بابا وارثان یې یاسې خو ټول پښتانه پې ویاړ کوي فخر کوي خو چې خټک نوم ورسره زما سره خپل یو ملګری دلته کې خټک دی چې زه راتلم ما ورته ویل لکه زه نن ځمه او ما ویل زما ستاسو یو مشر به چې دی نو زما میلمه دی او ما ستاسو په نیکه به چې دی نو مونږ خبرې کوو خو ګورې ډېر ځان دا نه ورک نه شي زمونږ د ټولو دا مشر دی د پښتون کام مشر دی. نو ما دا وی چې د خټک نامه چې چاته استاد سره پروفیسر سره یا دانشور سره راشي نو په پټو سترګو کم از کم زما تر حده خو په پټو سترګو دا ویم چې یاره دی به شاعري هم کوي او دی به ادیب هم وي که نه جي ځکه زما خیال خو هغه دی زه د هغه نه ډېر زیات متاثر یم نو زما د عظیم شاعر خوشحال بابا ته خیال لاړ چې زه یم چې دا د ده وارثان دي نو دي کې دا نو زه وایم چې تاسو خو شاعري هم کوئ او تحقیقات هم کوئ تنقید هم کوئ په شاعرۍ کې ستاسو کار څه شته دی څه کار هم کړی چې زمونږ اورېدونکي واوري؟ نو شاعری خو زه له ډېر وخته راسې کوم چې د هغې د معیار په هکله خو زه څه نه شم ویلی هغه خو د نقادانو کار دی چې که هر څو د وخت سترو نقادانو لکه غنی خان او امزاد صاحب او کلندر صاحب دی او بیا سعدالله جان برق او ایاز داودزي دي داسې درویش دورانی او میمر شفق دوی په خپله رایه څرګنده کړې ده زما په شعر باندې خو بیا هم نو شاعري که هر څو ما سره نور هم شته ده کړې مې ډېره ده خو یوه مجموعه تر اوسه پورې ټولګی چې دوی چاپ شوی دی او هغه د سنګزار په نوم باندې سنګزار سنگزار او نو هغه د نیټ باندې د هغې انټرنیټ باندې شاید چې چا انګریزي کې په هغې تبصره کړې دي راکی پات یې ورته ویلې دی نو هغه راکی پات هغوی ورته راکی پات چې هر چا زه پېژنم نه خو چې هر چا راکی پات باندې بیا یې خپله تبصره یې ورکړې ده او زما په خیال ښه تبصره ده نو شاعري تا چې څنګه ووایې د خټکو کې به یو روایت هم وي د ستر خوشحال بابا خو خوشحال خان خټک په خپله هم په یو شعر کې ویلي دي چې د خوشحال څخه کېن یو څو کاله دا د غره خټک به واړه شاعران شي نو شاید چې دغه د شاعرۍ چې کم فطرت دی نو هغه به زیرلی پېژندلی بل دا دی چې سخت ژوند دی او یو داسې د سخت ژوند او دا د غرونو رګونو ژوند کې یو رومانی غوندې کیفیت وي که نه نو هغه که د مینې د لارې که د ژوند د سختو وي او که زنه نور داسې د ژوند سره پېښې وي نو دا یو شاعرانه جذبات ګني په ټولو پښتنو کې دغه فطرت دی ځکه چې پښتانه په فطري توګه باندې رومان پرور دي او رومان پرست هم دي نو دغه رومانټیسیزم چې کوم دی یا دغه رومانټیک مزاج چې مونږ ګورو د ټولو پښتنو یو شان دی خو بیا د خټکو کې شاید چې تر ډېره وخته پورې د خوشحال بابا یو روایت بل هغه کسب هنر هم ګڼي یو علم هم ګڼي نو دا یو سبب کېدای شي چې فطري توګه باندې د شاعرۍ دغه خاصه راغلې وي نو دا هم وجه کېدای شي.